غريزه سیمه د سیخکاری لکه خپل خایسته وطن کې چې روان و. باران نه دی شوی؟ موسم خو ډېر ښایسته دی وروره. بیا به هغه کې څو څه کښتیو کې تر ننه پورې تقریبا 240 کاله پوره کېدونکي دي. څومره عکسونه به وبسالي وي؟ یاره 2-3 زره به وي. او هغه وخت زموږ نوی نوی عمارات ته راغلی و. سلامونه دوستانو، ستړي مشي الله دې وکړي چې واړه به روغ وي. نن موږ او راسره نږدې ملګري دلته چېرته روان یو چکر باندې. رخصتۍ ورځ ده جون، نو موسم هم ډېر ښایسته ده. اوس د کوم ځای کې چې روان یو، د خورفکان روډ ورته وایي، غریزه سیمه ده، داسې ښکاري لکه خپل ښایسته وطن کې چې روان وو. د نور ملګري هم راسره دي، نوراني ورسره، جمال، پتخلا او نورعالم. ما هم غوښتل چې د دوستانو سره یو ځای کوم چکر ته چې روان یو، د تاسو سره هم شریک کړو. نو هیله لرم چې تر پایه پورې راسره ملتیا وکړئ. نورانی صاحب، د دوستانو څخه خو لږ دعا سلام وکړه کنه. د ټلیفون هم راغی په دې، او د صدر وګوره، ماشاءالله زه ښایسته صدر اچولی. او بل څه چې نه یې مراد کوي هغه تاسو کمنټ کې ولیکئ چې هغه څه دي. دوستانو ماشاءالله ډېر ښایسته موسم دی. باران نه دی شوی؟ موسم خو ډېر ښایسته دی وروره. نورانی صاحب، باران هم شوی لږ؟ جمال هم ته خو سیاه ته خو بیخي سیاه نه اوسړی یا د بل وخت سره ټلیفونه کې داسې مصروف ته بیا به هغه کې څو څه کښتیو کې نور به شو له خیره سره الرفسا یا الرفیسا ډیم ته راورسېدو. حالد وکړي چې ما یې تلفظ سم کړی. دا د شارجې په خورپکانو سیمه کې واقع دی. چارچاپیرې غرونه دي او منځ کې دا ډیم جوړ شوی دی. ډېره یو ښایسته جالبه سیمه ده. دوستانو، دا ډیم په 1980 کال کې جوړ شوی دی. تر ننه پورې تقریبا 240 کاله پوره کېدونکي دي. تاسو خپله قضاوت وکړئ، د دې سیمې 240 کاله کېږي او داسې ښکاري ته وایي چې که اوس نوی جوړ شوی دی. Thank you.
دوستانو دغه ډیم باندې تقریبا 3 میلیون امریکایي ډالر بودیجه مصرف شوی ده. زیدا عموما د شپغم جمعه او هفته پور زیات شمیر کسان راځي. نور ورځم راځي خو په دغه درو ورځو کې تر نور ورځو په نسبت زیات کسان دي. د ځوانانو ته په تصویرونو باندې نمړیږي. څومره عکسونه مو بسالي وي؟ لاخ کی خاصا خوشا یو یو بیل کی بدوار واسو پنځه ایشو دوستانو دا وګورئ داسې زونه پکې بند دي خو ټول یو وګورئ دوستانو دغه سیمه ته زه په لومړي وار په 2009 کال کې راغلی وم او هغه وخت زموږ نوی نوی امارات ته راغلی وم. ښه دوستانو دلته خو اذانونه وشول د ماښام، موږ به هم لاړ شو لمونځونه به ادا کړو. الله دې وکړي چې دغه ویډیو تاسو خوښه شوې وي او امید لرم چې تاسو به خوښه شوې وي. نو زه په الحال د خپلو ملګرو سره یو ځای درنه اجازه غواړم. تاسو ته ښه وخت خیر شي.